وآتینا موسی الکتاب وجعلناه هدى لبني اسرائیل. او مونږ ورکړو موسی علیه السلام له کتاب. ٹھیک شو؟ کتاب نه مراد تورات. ٹھیک تا؟ وجعلناه هدى لبني اسرائیل، او مونږ دا هدایت جوړ کړو د بني اسرائیلو د پاره، رهنما او مقرر کړو. خبره باندې پوهیږئ؟ دې کې ګوره د موسی علیه السلام ذکر پکې ولې رالو؟ ټیک شو؟ د دې د وجې نه ګوره ښه دې به مخکیني آیت سره ربط داسې شي چې څنګه مونږ نبي علیه السلام له د معراج شرف او تکریم ورکړی نو همدقه شانتې مونږ موسی علیه السلام له کتاب ورکړی، عزت او تکریم مو هغې سره ورکړی. بره باندې پوهېږې؟ ټیک شو که نه؟ وجعلناه کې دا هو ضمیر نه دی، دا خو یا کتاب ته راجع دی یا موسی علیه السلام ته راجع دی. ټیک ته؟ بره باندې پوهېږې؟ ټیک شو؟ وجعلناه یا خو دا کتاب دا تورات مونږه هدایت جوړ کړی د چا دپاره؟ بني اسرائیلو دپاره. ټیک ده؟ او یا موسی علیه السلام مو جوړ کړی د چا دپاره؟ د بني اسرائیلو دپاره هدایت. ټیک شو؟ بره باندې پوهېږې؟ هدایت دوه معنی دي. ښه؟ د هدایت څو معنی دي تاسو ته معلومې دي؟ نه دي معلومې؟ هدایت دې ته وایي، یو د هدایت معنی دا ده اراءة الطریق. ټیک شو؟ اراءة الطریق معنی لاره ښودل. ټیک ده؟ دویمه معنی موصول الی المطلوب یا ایصال الی المطلوب. ټیک شو؟ مطلوب ځای ته رسول. خبره باندې پوهېږې؟ هدایت یو معنی اراءة الطریق معنی باندې ځان پوهېږې. یو کس تاسو نه تپوس وکړي، ټیک شو، بازار کم ځای دی، صحیح ده؟ نو ته ورته وایې په دې بله داسې پوڼو باندې به لاندې کوشې. خبره باندې پوهېږې؟ بیا به ګس طرف ته داسې تاو شي نو تا ته به بازار وښکاري. ټیک شو؟ دې ته څه وایي؟ اراءة الطریق، لار ښودل. صحیح ده؟ ایصال الی المطلوب دې ته وایي چې ته د لاسه ونیسې او بازار کې ودرې. بره باندې پوهېږې؟ دې ته څه وایي؟ ایصال الی المطلوب. هدایت کې دا دواړه معنی راځي. ښه؟ خو چې کله د دې نسبت کتاب ته وشي یا رسول ته وشي نو د دې نه مراد څه اراءة الطریق، لار ښودل. خبره باندې پوهېږې؟ د تورات دا داسې کتاب و چې دی بني اسرائیلو ته لار ښودلې وه. خبره باندې پوهېږې؟ یا د تورات داسې کتاب و چې دا موسی علیه السلام داسې مونږ رالیږلی و چې ده به بني اسرائیلو ته لاره ښودله. خبره باندې پوهېږې؟ یعنی د هدایت لاره، د نیکۍ لاره به یې ورته ښودله. ټیک شو؟ او چې کله د دې نسبت الله تعالی طرف ته وشي، بره باندې پوهېږې؟ اهدنا الصراط المستقیم. بره باندې پوهېږې؟ نسبت یې چا ته دی؟ الله ته دی کو نه دی؟ هلته به تې مراد دی ایصال الی المطلوب، یا الله مونږ هغه مطلوب ته ورسئ. بره باندې پوهېږې؟ د لاس نه مو ونیسئ او هلته مو ودرئ. ټیک شو که نه؟ بره باندې پوهېږې؟ پوه شئ؟ نو دلته دا ګوره درته اوس ویم او مخکې به درته نه ویم بیا. ښه؟ بیا به تاسو نه تپوس کومه چې دلته د هدایت کومه معنی ده. ټیک شو که نه؟ بره باندې پوهېږې؟ وجعلناه هدى لبني اسرائیل، مونږ ګرځولی و دا کتاب یا د موسی علیه السلام هدایت د بني اسرائیلو دپاره. بره باندې پوهېږې؟ ټیک شو؟ الله تتخذو من دوني وکیلا. الله اصل کې دی ان لا. ټیک شو؟ بره باندې پوهېږې؟ ان لا. ټیک ته که نه؟ الله تتخذو من دوني وکیلا، چې تاسو به زما نه علاوه بل څوک خپل کارساز نه جوړوئ. بره باندې پوهېږې؟ ټیک شو که نه؟ کارساز د دې معنی راځي. ښه؟ صحیح ده؟ د دې معنی ډېرې راځي. ټیک شو که نه؟ तुम मेरे सिवा किसी को अपना कफील नहीं बनाओगे. बरे बाने पोएगे? खा तुम मेरे सिवा किसी को रब ना बनाना. ठीक शो? तुम अपने उमूर में किसी और पर तवक्कुल और भरोसा मत करना. ठीक शो? बरे बाने पोएगे? तुम मेरे बगैर किसी को शरीक ना बनाना. दा टूल माना दा दे वकील राजी. खा? ठीक शो? बरे बाने पोएगे? खा اوس وګوره، ګوره آیت کې سر کې د متکلم صیغې دي او وروسته پکې د مخاطب صیغې دي. دي کو نه دي؟ دي که نه؟ دې ته وایي اسلوب کلام. اسلوب کلام دا دی
چې د عرب فصاحت او بلاغت کې یو نقطه دا وي چې هغې د متکلم خبره کوي ډایرکټ مخاطب ته ووړي. بره باندې پوهېږې؟ صحیح ده. دا د فصاحت یو قاعده ده، یو نغه دی. خبره باندې پوهېږې؟ یو نقطه ده. ټیک شو؟ پوه شئ. او بعض وایي چې نه، دلته دا قرائت چې کوم دی الله یتخذو دی. ښه بره باندې پوه شئ. اللہ یتخذو کہ یہ بنی اسرائیل نہ بنائے میرے سوا کوئی کارساز. بره باندې پوهېږې؟ او دلته وصیغه صحیح د مخاطب وي الله تتخذو، گویا چې خطاب اوس چاته دی؟ بني اسرائیلو ته دی. تاسو مه جوړوئ زما نه علاوه څوک وکیل. بره باندې پوه شئ. ټیک شو؟ ښه، دې ته په عربی کې التفات وایي. ښه، التفات المتکلم الی المخاطب. ټیک شو؟ ذریة من حملنا مع نوح. ذریة من حملنا، ذریة منصوب راغلی دی. راغلی دی که نه؟ راغلی دی که نه؟ نو مطلب دا دی چې دلته یا محذوفه ده. ښه، دلته کې څه محذوف دی؟ یا ذریة من حملنا مع نوح، اے وہ لوگ جن کی، اے ان لوگوں کی اولاد جن کو ہم نے نوح کے ساتھ کشتی میں سوار کیا. خبره باندې پوهېږې؟ اے هغه خلکو. خبره باندې پوهېږې؟ اے د هغه خلکو اولادو. خبره باندې پوه شئ چې مونږه څوک نوح علیه السلام سره په کشتۍ کې سواره کړي وو. خبره باندې پوهېږې؟ انه کان عبدا شکورا، بېشک د نوح علیه السلام ډېر شکر ګزار بنده و. خبره باندې پوهېږې؟ ښه، د دې ذریت نه مراد څه دی؟ ذریت نه مراد په ځمکه کې هر هغه انسان چې هغې باندې د قرآن د طرف نه دلیل پیش کیدی شي، هغه د دې نه مراد دی. خبره باندې پوهېږې؟ ټیک شو که نه؟ چا خلاف چې قرآن دلیل جوړېدی شي، هغه ټول د دې نه مراد دی. ښه، بعض وایي چې د نوح علیه السلام نوم عبدالشکور و. خبره باندې پوهېږې؟ او بعض وایي چې نه، عبدالغفار و. صحیح ده؟ نوح علیه السلام انه کان غفارا. ټیک شو؟ په سوره نوح کې راځي که نه؟ نو بعض وایي چې د ده نوم څه؟ عبدالغفار. ټیک ده؟ او بعض وایي چې نه، عبدالشکور دی. ښه، بره باندې پوهېږې؟ ډېر زیات شکر ګزار و. صحیح ده؟ دی چې به خوراک شروع کوو نو پهله به بسم الله ووي، او چې ختم به یې کړو نو الحمدلله به یې وي. بره باندې پوهېږې؟ چې روټۍ به یې خوړه نو داسې به یې الحمدلله الذي اطعمني ولو شاء لاجاعني. ټیک ده؟ هغه ذات دپاره تعریفونه دي چې ما له خوراک راکو، که غوښتی نو زه یې وږې پاتې کولی شم. چې اوبه به یې څښلې الحمدلله الذي سقاني ولو شاء لازمعني، که هغه غوښتی نو زه به یې تږې پاتې کړی وم. چې کپړې به یې اچولې الحمدلله الذي کساني ولو شاء لاغراني، الحمدلله الذي حزاني ولو شاء لاحفاني، چې کله به یې چپړې اچولې. ټیک ده؟ بره باندې پوهېږې؟ چې کله به تکلیف نه راووتو الحمدلله الذي اخرج عني الاذى ولو شاء لحبسه فيه. ټیک ده؟ دا ټول چې کوم دی د نوح علیه السلام د شکر کلمات را نقل شوي دي په کتابونو کې. ټیک ده؟ بره باندې پوهېږې؟ ښه، وقضینا الی بني اسرائیل فی الکتاب لتفسدن فی الارض مرتین. او مونږ بني اسرائیلو ته دا فیصله کړې وه. خبره باندې پوهېږې؟ صحیح ده؟ دا فیصله مو ورته واضحه کړې وه بني اسرائیلو ته فی الکتاب په تورات کې لتفسدن فی الارض، تاسو به په ځمکه کې فساد کوئ په 2 پیره. ټیک ده؟ 2 پیرې به څه کوئ؟ فساد. بره باندې پوهېږې؟ قضینا بېشماره معنی راځي. ښه، د دې معنی اعلمنا، مونږ ورته علم ورکړو. ټیک شو؟ اخبرنا، مونږ ورته خبر، یا اخبرنا، مونږ ورته خبر ورکړو. اعلمنا، مونږ ورته علم ورکړو، آګاهي مو ورکړو. خبره باندې پوهېږې؟ ټیک شو؟ او د قضینا معنی په اوحینا سره هم راځي. ښه، قضینا په معنی اوحینا، او قضینا په معنی د حکمنا سره هم راځي. ښه، بره باندې پوهېږې؟ هم نے فیصله کیا. ټیک شو که نه؟ نو دې کې به 2 معنی علي. ټیک ده؟ 2 معنی کمې، قضینا په معنی اوحینا سره، او یا د حکمنا سره. ټیک ده؟ بره باندې پوه شئ؟
مونږ ورته وحي وکړه او دا فیصله مو ورسره مکمل اواره کړه، حکم مو ورته وکړو. خبره باندې پوهېږې؟ ټیک شو. الی بني اسرائیل، بني اسرائیل ته فی الکتاب په تورات کې لتفسدن فی الارض، تاسو به فساد کوئ په ځمکه کې، مرتین دوه پیرې، ولتعلن علوا کبیرا، او تاسو به غټه سرکشي کوئ. خبره باندې پوهېږې؟ صحیح ده که نه؟ علو کبیر نه مراد تکبر دی، بغاوت دی، سرکشي ده، رعونت دی، عداوت، دشمنی، دا ټولې معنی د دې دپاره راځي. ښه صحیح ده؟ علوا کبیره تکبر یو معنی، بغاوت دویمه معنی، سرکشي دریمه معنی، رعونت څلورمه، عداوت پنځمه، دشمني شپږمه. ټیک ده؟ دا شپږ واړه معنی د دې دپاره راځي. ښه او دلته د ارض نه مراد بیت المقدس دی. ګورې ښه، ارض نه مراد څه دی؟ بیت المقدس. صحیح ده؟ د شام دغه ځمکه او بیت المقدس. ټیک شو؟ دا ټولې یو ځای علاقې دي. ښه غره باندې پوهېږې؟ فاذا جاء وعد اولاهما بعثنا علیکم عبادا لنا اولی بأس شدید. کله چې زمونږ هغه مرتینو کې ړومبې واده راله، خبره باندې پوهېږې؟ دی الله تعالی ورته فرمایلي وو که نه چې تاسو به دوه پیرې فساد کوئ. نو دوو فسادو کې چې ړومبي فساد نه پس په دی باندې کومه هغه د الله تعالی هغه واده چې ورسره کړې وه هغه راله. خبره باندې پوهېږې؟ ټیک شو که نه؟ پوهېږې؟ د دې نه وایي مراد هغه چې کوم دی، بعض وایي چې بخت نصر دی. خبره باندې پوهېږې؟ یا بعض وایي چې نه، د دې نه مراد جالوت دی. خبره باندې پوه شئ؟ صحیح ده؟ د دې نه مراد څوک دی؟ جالوت. ښه وی الله تعالی، حضرت قتاده رحمه الله فرمایي چې الله تعالی په دی باندې جالوت مسلط کو، او هغه چې کوم دی ډېر سخت قوم او ډېر سخت خلک وو. خبره باندې پوهېږې؟ ټیک شو که نه؟ اصحاب قوت او حرب وو. خبره باندې پوه شئ؟ نو هغه چې کوم دی دی له شکست ورکو. خبره باندې پوه شئ؟ ټیک شو؟ حضرت مجاهد وی نه، اسرائیل ړومبي پیره چې کوم دی بخت نصر په دی باندې مسلط شوی. خبره باندې پوهېږې؟ ټیک شو که نه؟ البته دی کې د مجاهد رحمه الله او د محمد ابن اسحاق یو طویل تاریخ یو روایت را نقل کړی دی. درته وایم هغې کې به دا واقع تاسو ته مخامخ شي. ټیک ده؟ شکست چې کوم کس خوړلی و هغه نوم سخاریب و. ټیک ده؟ د هغې بادشاه څه نوم و؟ سخاریب. دا د بابل بادشاه و. ټیک ده؟ بابل ښار دی که نه؟ تاسو به اورېدلي. ټیک ده؟ هغه چې کوم دی هغه 6 لاک جنډو سره دلته راغلی و. خبره باندې پوهېږې؟ او د هر جنډې د لاندې به 1 لاک شهسواران وو. هغه چې کوم دی د بیت المقدس ارد ګرد علاقې ته رالو، خو الله تعالی دله شکست ورکو. خبره باندې پوهېږې؟ سخاري به مو تښتېد او ده سره یو څو نور کاتبان وو، هغه یې مو تښتېدل. او د بني اسرائیل دغه ټایم کې چې کوم بادشاه و د هغه نوم صدیقه. خبره باندې پوهېږې؟ د هغه نوم څه و؟ هغه د سخاري پسې کسان ولیږل، دی راګیر کو، راټینګ یې کو. خبره باندې پوهېږې؟ او په دک کې سخاریب دغه ملګرو کې یو بخت نصر هم و. خبره باندې پوه شئ؟ چې دی یې ګیر کړه، نو دی تقریبا 70 ورځې پورې بیت المقدس او دغلته کې ایلیا یو شهر دی. ټیک ده؟ د هغې په کلو کې او په ښارونو کې په ټولو کې دی له چکر ورکو. خبره باندې پوهېږې؟ صحیح ده؟ ښې وشرمول هلته. ټیک شو؟ او بیا د هغې نه پسې دی پرېښودو، بس ځای خپل واپس خپل ښار ته ځای. نو دی بابل ته واپس لړه. سخاري بیا تقریبا 6 کاله پس مړ شو. ټیک ده؟ خو ده ځان پسې خلیفه بخت نصر مقرر کو. خبره باندې پوهېږې؟ ټیک شو؟ نو بني اسرائیلو کې دغه ټایم کې نوې بدعات شروع شوي او دی چې کوم دی د الله تعالی حرام کړي شیزونه حلال، یعنی ځان دپاره حلالول شروع کړه. خبره باندې پوهېږې؟ او تر دې چې حضرت
شعیه علیه السلام ټیک ته دا دی قتل کو. خبره باندې پوهېږي. بعض وایي چې نه د دې نه مراد حضرت زکریا علیه السلام د دی دا قتل کو. خبره باندې پوهېږي. د هغې قتل واقعه داسې وشوه چې دی بدعات ډېر زیات شروع کړه. نو وایي حضرت زکریا چې څوک وایي دا حضرت زکریا و ټیک نه، او چې څوک وایي نه دا حضرت شعیه علیه السلام و ټیک ته. نو هغه وایي چې دې دواړو کې چې هر یو دی بس هغه داسې چلو کو، هغه دې قوم ته لړو او بیت المقدس کې ورته ودرېدو او واعظ و نصیحت یې ورته شروع کو، ډېر نصیحت یې ورته وکړو. نو هغه قوم والا دومره بېکاره شي و دومره خراب شي و چې ده پسې رامنډې کړی. مره باندې پوهېږې. نو ده د هغې نه منډه کړه او یو ونې ته مخې ته ورلو. چې ونې ته مخې ته ورلو نو الله تعالی په خپل قدرت سره هغه ونه کې دننه کو، پټ کو. مره باندې پوهېږې. نو دې ظالمانو داسې کار وکړو، هغه ونه یې په منځ باندې په ارې باندې وواله. خبره باندې پوه شئ. نو هغه نبي چې دی قتل کو، نو هغې په سزا کې الله تعالی په دی باندې دقه بخت نصر دوباره مسلط کو. مره باندې پوه شئ. ټیک شو که نه؟ بعثنا علیکم عبادا لنا، مونږ راولېږل په دی باندې خپل بندیګان اولی بأس شدیدن، یعنی اصحاب قوت مو په حرب کې مو په نیولو کې. خبره باندې پوهېږې. فجاسو خلال الدیار، نو دی د دی کورونو ته داخل شو د دی ته طلب دپاره، یعنی دی قتلولو دپاره او دی قید کولو دپاره. مره باندې پوهېږې. ټیک شو. وکان وعدا مفعولا، او دا داسې وعده وه د الله تعالی چې دا به خامخا کېده. مره باندې پوه شئ. ټیک شو. صحیح ده. نو دغه جالوت یا بخت نصر په دی باندې څه شو؟ مسلط شو. ټیک نه؟ دې کې ګوره دوه خبرې دي. ښه، مرتين د فساد مرتين کې دوه خبرې دي. یو پیره په جالوت راغلی دی او یو پیره په بخت نصر راغلی دی. بعض وایي چې دا بخت نصر مخکې راغلی دی او جالوت ورپسې دی، او بعض وایي چې نه دا جالوت مخکې دی او بخت نصر وروسته دی. ټیک ته؟ بره باندې پوهېږې. دې باندې پوه شئ. ښه، نو دې کې د دې اولاد هم قتل کړه، دې کې چې کوم دی ډېر قیدیان هم جوړ کړه. ثم رددنا لکم الکرة، بیا مونږ تاسو له دوباره دولت درکو. کره معنی ستاسو نمبر مو راوستو. ټیک ده؟ مره باندې پوهېږې. تاسو له مطاقت درکو، دولت مو درکو، غلبه مو درکړه علیهم پاک کې خلکو باندې. جالوت مړ شو د چا د وجې نه؟ د داود علیه السلام د وجې نه. خبره باندې پوهېږې. ټیک شو که نه؟ ښه، و امددناکم، یا د جالوت او یا دغه بخت نصر مړ شو. ټیک ده؟ و امددناکم باموال و بنین، او موږ ستاسو مدد وکړو په مال سره، په بنین اولادو سره. وجعلناکم اکثر نفیرا، او موږ تاسو جوړ کړه اکثر نفر، یعنی ستاسو خاندانونه مو سیوا کړه. خبره باندې پوهېږې. ستاسو مو څه وکړه؟ خاندانونه مو سیوا کړه، ستاسو لشکر مو سیوا کړو. خبره باندې پوه شئ. ټیک ته؟ خو دا هله وشو چې دی کله توبه وکړه او د اطاعت اختیار کړه. خبره باندې پوه شئ. ټیک شو که نه؟ ښه، اصل کې نفیر چې کوم دی که نه، نفیر هغې خلکو ته ویلې کېږي چې کم د خاندان یو کس سره روان شي. خبره باندې پوهېږې. د خاندان د یو کس په لاس باندې بیت وکړي چې بس مونږ تاسو سره یو. خبره باندې پوه شئ. دې ته څه ویلې کېږي؟ نفیر. ټیک ده؟ نو الله تعالی د دی اولاد او د دی نفر څه کو؟ سیوا کو. ان احسنتم، الله تعالی ورته فرمایي کو تاسو بلایي کوئ، تاسو ښه کارونه کوئ. خبره باندې پوهېږئ. نو دا ښه کارونه د چا دپاره دي؟ د ستاسو ځانونو دپاره دي. خبره باندې پوه شئ. د دې نفع به چا ته میلاویږي؟ همدی ته به میلاویږي. خبره باندې پوهېږئ. تاسو ته به میلاویږي. و ان اسأتم، او که تاسو فساد کوئ، بد کارونه کوئ، برایانې کوئ، نو د هغې سزا به چا ته میلاویږي؟ فلها، د دغې اطاعت سزا به هم تاسو ته میلاویږي. خبره باندې پوهېږئ. د دغه برایې سزا به هم تاسو ته میلاویږي. خبره باندې پوهېږئ. ټیک شو که نه؟ ښه، دا لام په معنه د اعلی سره دی دلته. ښه، لام په معنه اعلی سره دی. ښه،
فلها ٹھیک تا کنا وان اسأتم بالفساد فعليها ٹھیک تا کنا مربانی پوئیگی دا ها ضمیر چا تراجی دی دا نفس تراجی دی گوره ها ٹھیک شو کنا دا چا تراجی دی نفس مؤنث دی کنا ها کو مذکر دی او نفس مؤنث دی کو مذکر دی مؤنث دی ها مربانی پوشه نو دا ها ضمیر چا تراجی دی نفس تراجی دی ها وَإِنْ أَسَأْتُمْ اگر تم نے برائی کی لام پا مانا دا علا سر شو فعلیہا ٹھیک تا نو فعلا النفس صحیح دا فوابالها علی النفس ٹھیک شو کنا برمانے پوئے گے ہاں وَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ او چکل اغا دویم زل رالو برمانے پوئے گے ٹھیک شو دویم زل رالو صحیح دا لیسو وجوهکم نو دا قتل لوجنا ستاسو مخون تور شو دا غم دا وجنا خبر معنی پوئے ٹھیک شو یسو سمانا دا توروالی تا وی کنا کنا غم جنا کولو تا وی ٹھیک تا مربانی پوئے گے تاسو دا قتل لوجنا دا سبی دا وجنا غم جن شوے پا غم کی مبتلا شوے مربانی پوئے گے او دا دی اثر ستاسو مخونو بانے ظاہر شو مربانی پوئے گے ولی یدخل المسجد او دا فوج دا کم چی مونگ را لیگلیو تاسو پسی دی داخل شو مسجد تا کما دخلوه اول مرہ سنگا چی دی پڑنبی زلوانی مسجد تا داخل شو یعنی اڑنبی فساد پا دوران کی ٹھیک تا مربانی پوئے گے دا دویم زل فساد دا یحییٰ علیہ السلام دا قتل نا پس راغلے دے خواہ دا چا دا یحییٰ علیہ السلام خواہ مربانی پوئے گے یحییٰ علیہ السلام دی قتل کو پوش کنا یحییٰ ابن زکریہ دی قتل کرو او اگر دیر کم عمر کی چی کم نے دی سکڑو قتل کرو خبر بانے پوئی گی او دا قتل چی کم نے ازبیل نامی او خزوا اگر دا دی پا قتل بانے تیار کرو خبر بانے پوئی گی ٹک شو کنا صحیح نا نو اگر چی کم نے دا دی دا قتل کرو خبر بانے پوشے او پر دیر کم عمر کے ہاں وی دا دی عمر سے تقریباً 29 کو دا غسی سو صحیح دا خبر بانے پوئے گے ٹک شو خواہ ما تاسو تا دا خبر اکڑا چی مخ کی وقتی یو خبر اکڑا چی بعض مفسرین ہوئی چی زکریہ علیہ السلام دی قتل کرو بربانی پوئی گی او ما تاسو تا یو بل نم آغستیو شعیہ ٹھیک تا اگا چی کم نے قتل شو نو اگی نپس بیا جالوت مسلط شو ٹھیک تا بربانی پوئی گی خواہ اس دل تا خبر را لی یحییٰ علیہ السلام چی یحییٰ علیہ السلام دی قتل کو نو بیا پہ بخت نصر مسلط شو خبر بانے پوئے گے ٹھیک شو صحیح دا کنا پدوانو روایاتو کی تدبیق رالو کنا نو اس دی یحییٰ علیہ السلام دی قتل کرو شہید کرو او دا دی پا مقابلہ کے دا دی فساد پا نتیجہ کے اللہ تعالیٰ پا دی بانے کم خلق مسلط کرو بخت نصر ٹھیک تا خواہ کلما دخلوہو ای کلما خربوہو یعنی سنگا چی دی بیت المقدس خراب کرو پڑھن بی زلبانے امدک کشان دی پا دی دویم زلبانے دی بیت المقدس سکو خراب کو خبر مانی پوئے گے ٹھیک شو کنا بیت المقدس تا داخل شو کنا چی داخل شو او دا جنگ پا نیت بانی نو آگی سر خرابی گی کو نیو سے خرابی گی کنا پوشے خواہ ولیتبرو او چی حلاک کی ما علو اگا خلق چکچا غلبہ حاصل کرے تدبیرا حلاکت سرا ربانی پوئی گے یعنی ترجمہ دا سے شوا گورا اور اس چیز پر غلبہ پائے اسے تباہ کر دے مربانی پوئی گے ٹھیک شو ولیتبرو اور حلاک کرے ما علو تدبیرا اور اس پر غلبہ پائے مربانی پوئی گے
داسې ترجمه ټیک ده په هغې باندې غالب شي ما علو چې په کم باندې دی غالب شي او تدبیر هغه هلاک کړه ختم یې کړه پر باندې پوهېږې ټیک شو ښه او موږ ورته بیا په کتاب کې دا خبره کړې وه عسى ربکم ان یرحمکم امید دی چې الله تعالی ستاسو پروردګار به په تاسو باندې رحم وکړي پر باندې پوهېږې د دې دویمې پیرې نه پس کو تاسو توبه وباسله ښه ټیک شو که نه کو تاسو توبه وباسله وان عدتم عدنا کو تاسو بیا فساد کوئ مونږ به در باندې بیا خپل لشکر رالیږو خبره باندې پوهېږئ ټیک شو او دی یقینا دغه کړی و که نه بیا یې عدو کړی وه که نه مره باندې پوه شئ عاد یې کړی و که نه د نبي علیه السلام په تکذیب سره کړی و که نه الله تعالی پې هغې صحابه مسلط کړه که نه قریظه او بنو نذیر دا هم دکه یهودو که نه و که نه الله تعالی پې هغې مسلط کړه جزیه پې راله خبره باندې پوه شئ جزیه ذلت پې رالو ټیک ده خبره باندې پوه شئ او اوس زمانه کې پې الله تعالی هټلر هم مسلط کړی و خبره باندې پوهېږئ ټیک شو که نه وجعلنا جهنم للکافرین حصیرا او بېشکه مونږ د جهنم د کافرانو دپاره قیدخانه جوړه کړې ده خبره باندې پوهېږئ ټیک شو ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم بېشک دا قرآن یهدي هدایت کوي هغې قوم طرف ته یا هغې طریقې طرف ته هي اقوم چې هغه معتدله ده خبره باندې پوهېږئ چې هغه څه ده معتدله ده د ټولو نه سیده لاره ده خبره باندې پوه شئ ښه ويبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا کبیرا او دا کتاب دا قرآن دا خوشخبری ورکوي مؤمنانو له هغې خلکو له چې کوم نیک اعمال کوي چې د دوی دپاره به ډېر غټ اجر وي خبره باندې پوه شئ ټیک ده که نه اوس ګوره دا اقوم نه دی دا هغې طریقې ته وایي چې هغه عادله وي او اصوبه وي ښه خبره باندې پوه شئ ټیک شو او یا د دې مونږ په تعبیر په صراط مستقیم سره هم کولی شو خبره باندې پوهېږئ چې معتدله لاره وي او درسته لاره وي نو هغې ته څه وایي اقوم ورته وایي ښه بس صدق الله العظیم